السلام علیکم ډیوال لرننګ اکیډمۍ ته په خیر راغلی. نن لیکچر کې موږ ټرانزیټو اینډ ټرانزیټو ورب وایو. اکثر سټوډنټ په ټرانزیټو اینډ ټرانزیټو ورب کې کنفیوز کیږي. نو نن لیکچر کې موږ یو څو داسې ټریکس استعمالو چې په جمله کې موږ د ټرانزیټو اینډ ټرانزیټو ورب شناخت او پیژندلو په اسانه کولی شو چې ټرانزیټو ورب څه ته وایي او اینډ ټرانزیټو ورب څه ته وایي. پهله موږ ټرانزیټو ورب پیژنو چې ټرانزیټو ورب څه ته وایي. ټرانزیټو ورب ته په اردو کې پهله متعدی هم وایي. دا هغه ورب دی د کوم دپاره چې د یو ابجیکټ ضرورت وي، نو هله به دا زموږ سره یو کمپلیټ سنس جوړوي. ډیفینیشن یې داسې کوو چې a transitive verb is a type of verb that needs an object to make complete sense of the action being performed by the subject. په جمله کې سبجیکټ زموږ سره یو کار کوي، نو د هغې اکشن به تر د ابجیکټ ته پورې رسي. چې کله ابجیکټ نه وي نو موږ سره به کمپلیټ معنا نه ورکوي، کمپلیټ سنس به نه جوړوي. لکه د مثال په طور باندې زه داسې ووایم چې پاکستان ډیفیټډ، دا زموږ سره یو کمپلیټ سنس نه جوړوي. ځکه سنس نه جوړوي چې موږ سره ابجیکټ نشته. دلته پاکستان زموږ سره سبجیکټ دی، ډیفیټډ زموږ سره یو ورب دی. خو دا ورب چې کوم دی دا ټرانزیټ ورب دی، دې دپاره د ابجیکټ ضرورت دی، نو هله به دا د پاکستان اکشن تر د ابجیکټ پورې وړي. لکه د مثال په توګه که زه داسې ولیکم چې پاکستان ډیفیټډ انډیا، نو دلته دا سنټینس زموږ سره اوس کمپلیټ سنس جوړوي. ځکه کمپلیټ سنس جوړوي چې پاکستان ډیفیټډ انډیا، دا زموږ سره ابجیکټ دی. With the transitive verb, the object directly receive the action. یا موږ داسې وایو چې transitive verb pass action to the object. په transitive verb کې زموږ سره action تر object ته پورې رسي. که زموږ سره په جمله کې object نه وي، زموږ سره بیا meaning complete نه ورکوي. که زه داسې ویم چې he killed، اس نے مارا. what did he kill؟ دا کمپلیټ سنټینس زموږ سره نه دی، ځکه چې ابجیکټ نشته. که داسې زه ابجیکټ ولګوم چې he killed a snake، نو زموږ سره اوس ابجیکټ دلته رالو snake، نو مینینګ او سنس کمپلیټ شو. اوس دغه شان که زه ووایم چې آیسا میں نے دیکھا، ما څه شی ولیده، کمپلیټ سنټینس نه دی. ځکه کمپلیټ نه دی چې دی کې ټرانزیټیو ورب دی سا، او د ټرانزیټیو ورب لپاره د ابجیکټ ضرورت وي. که زه داسې یم چې آی سا یو، میں نے تمہیں دیکھا، نو بیا زموږ سره کمپلیټ سنس جوړوي. دغه شان که زه یم چې شي ایټس وہ کھاتا ہے کیا کھاتا ہے، څه شی خوري، کمپلیټ سنس نه جوړوي. که زه داسې یم چې شي ایټس ان ایپل وہ ایکسیپٹ کھاتا ہے، هغه یو مڼه خوري، نو موږ سره بیا ایکشن کمپلیټ کیږي. سبجیکټ شي څه کار کوي، ایټس خوړل کوي، او څوک دا ایکشن ریسیو کوي، ایپل، نو دا زموږ سره ابجیکټ دی، او ابجیکټ دغه ایکشن ریسیو کوي. و دلته یو خبره ضروري ده چې کله یو جملې موږ ته د وټ او د هوم انسر راکوو، نو زموږ سره به هغه جمله کې چې کوم ورب یوز شوی هغه موږ سره ټرانزیټیو ورب وي. که زه داسې یم چې پاکستان ډیفیټډ انډیا، what did Pakistan defeated؟ یا whom did Pakistan defeat؟ که زه داسې یم he killed، what did he kill؟ نو زموږ سره د څه شي انسر راکوي، د what، او کوم انسر راکوي، he killed a snake، اس نے ایک سام کو مارا، نو موږ سره جواب د څه میلاویږي، د what. نو چې کله یو جمله کې موږ سره د what انسر میلاویږي، په هغه جمله کې چې کوم ورب استعمال شوی هغه ته به موږ ټرانزیټیو ورب وایو. که زه داسې ویم چې I saw، what did I saw؟ نو موږ سره د what انسر کم میلاویږي، I saw you، میں نے تمہیں دیکھا. دلته چې کوم ورب استعمال شوی دی سا، نو دا زموږ سره ټرانزیټیو ورب دی. she eats وہ کھاتا ہے، what does she eat؟ she eats an apple، نو موږ سره انسر د څه میلاویږي، د what. نو دا قسمه سنټینس کې چې کله موږ د ورب شناخت کوو نو هغه به ټرانزیټیو ورب وي. اوس موږ سره اینډ ټرانزیټیو ورب څه ته وایي. اینډ ټرانزیټیو ورب ته موږ په اردو کې پهلې لازم هم وایو. ډیفینیشن یې داسې کوو چې an end transitive verb as a verb that does not necessarily require an object to make sense of the action being performed by the subject. یعنی د end transitive verb دپاره د object ضرورت نه وي. چې کله سبجیکټ یو کار کوي نو د هغې دپاره صرف د ورب ضرورت به وي. په end transitive کیس کې د object ضرورت به نه وي.
دا موږ سره بغیر د object هم یو complete sense جوړی. لکه د مثال په تور باندې the dog barks کتا بونگتا ہے یا he goes to school وہ school جاتا ہے. the baby smile at me یا we arrived in the evening. او دې جملو کې چې موږ سره کوم ورب استعمال شوي دا زموږ سره intransitive verb دي. ځکه intransitive verb دي چې موږ سره د object ضرورت نه لري. دلته کالر زموږ سره object دی خو دا object د چا دی؟ د to. یاد لرئ intransitive verb چې کله موږ سره په جمله کې استعمال شوي نو هغه جمله واپس وایسته نه کنورټ کیږي. دلته کې کالج object د زموږ سره خو دا object د چا دی؟ د to دی. د preposition to object دی. د goes object نه دی. او موږ دا ویلو چې په transitive verb کې موږ سره direct object ضرورت وي. یعنی دا goes به direct related د چا سره وي؟ د object سره. خو دلته منځ کې preposition رالو نو دا زموږ سره intransitive verb دی. دغه شان the baby smile at me preposition plus object. نو چې کله موږ ته په جمله کې د where او د when answer میلاوېدو نو په هغه جمله کې چې کوم ورب یوز شوی هغه ته موږ intransitive verb وایو. لکه د مثال په تور که موږ دې جملې ته وګورو he goes to school نو موږ ته د څه شي answer میلاویږي؟ د where answer میلاویږي. where answer څنګه میلاویږي؟ he goes to school where does he go نو answer څه میلاویږي؟ he goes to school. نو دې جمله کې چې کوم ورب استعمال شوی دا موږ سره شي intransitive verb. the baby smile at me when did we arrived نو موږ سره answer څه میلاویږي؟ we arrived in the evening نو د when answer موږ سره دلته کې میلاویږي. نو چې کله په جمله کې موږ سره د where او د when answer میلاوېدو نو په هغه جملو کې چې کله کوم ورب استعمال شوی هغه ته موږ intransitive verb وایو. Thank you very much.